دي کې خصوصي نصيحت هغه پښتنو ته چې سحر را پاسي او د ماخام پورې د غوی دا قصې افغانیان کته او پاکستانیان بره او پاکستانیان کته او افغانیان بره دا ډېر غریبانه دي په دومره زړه ډېر سوځي دا فیسبوک کې بل لای ویډیوګانې جوړي درز درو ته څه وایي چې د پاکستان د پښتنو په باره کې هغه ته څه وایي د افغانستان د پښتنو په باره کې سم د ځان نه ته وایي چې د دوی په لاس کې څه غټ یو کارونه دي دوی به اوس د دنیا او د هر څه برابر کړي غریب ځان له چې ته یو 2000 روپۍ تنخواه یو انټرویو یعنې داسې کوي ته به وایي چې دی چې ته د ملک د وزیر اعظم مشیر دی هغه ته به اوس دا خبره ورسي لیدلی م دي دغه که نه دي ډېرې کې به پروت یې مای کې به راسي ته څه وایې حالات وباره کې چې ته خپله مزدوري کوه حالات وباره کې اغیل لازم اغیل لازم اغیل لازم چې خلک سپک غنی اغیل لازم خاول لا خبر د قومیت په سطح کو نه د بس فکر راغستې په ډیر کې د ځان نبه سیغړ چینل والا جوړ کړي او تسو حالات مطابق د پاکستان د پښتنو مبارک تسو ابل ال انټرویو یو تر افغانستان د پښتنو مبارک سه سه افغانستان او سه پاکستان څه قصه راغستې ده پاکستاني او افغاني پاکستاني پاکستاني دې کې څه شک نشتی افغاني افغاني دې کې څه شک نشتی شتي به کې شک نشتی اوس د دې نه خو دا خو د ملکي او جغرافي تقسیم دی شوی خود دا بارډر او دا تقسیم زموږ زړونه نشي جدا کولای کې جدا کولای شي نشي جدا کولای دا خو د پاکستان او د افغانستان خبره ده د سعودي عرب زمون نسومه لري دي سومره لري د سعوديان زمون جبه او د دوی جبه یو نه نه ده زمون عادت او د دوی عادت یو دي نه دي زمون خاندان او د دوی خاندان یو دي نه خو بیا هم د بارډر زمون نه نشي جدا کوله بیا هم زمون رونه دي چې دای زمون نه جدا نه کړو نه د افغانستان پښتانه به زمون نه جدا کړي او د پاکستان پښتانه به جدا کړي ها د دې بارډر نه بغیر کار نه کیږي نن سبا د میو مسله ده دا بس چې کوم دی هغه سادهګان ونته کې نه ساده ګول ونته کې بھائی وای دي دغه ته څه ضرورت ته اقامو ته د شناختی کارډ ته د پاسپورت ته د بارډر ته پکر دی چې دنیا ټول اړې ته خړې ته اگر زه بس چې چرته زی زرا زه مزه خو به کولې سره د دې شناختی کارډ او سره د دې پاسپورتونو چې کومه ځاخه جوړه ده هغه نه راټینګي حکومتونه نه شي راټینګولې او چې دا هر سری ته ختم کړو دا بارډرې راټینګي به کې ها خصوصي زموږ د پښتانه راټینګي ایز ضرورت وی درسو زم پوخ کیو درسو زم پوخ کیو پاسپورتو دا پوخ کیو شناختی کارڈو دا ساده گانو انت کی دا دا نن سبا سره ضرورت تی دا دین بغیر نن سبا کار نچلی ستایو ریکارڈ پرو تی منگتا پیجنو تی دا کم ملکی پلانی ملک تی ولی زی آخر تا تا پوس خوبا کار دیکن آل تا جی تلاڑی اجازت تی واسطو نو پتا ولی گی دا جی پلانی ملک تا پلانی کسر آغلی دی څوک مړ شو غلط کارو شو امن خراب شو پلانې برا ټینګو د خودی انسانانو خیر دی په دې کې چې څو پورې د شریعت خلاف نه وي نو څه دي جایز دی دا مسله موږ هلته ذکر کړی وو په کم صورت کې و اولي الامر منکم سورة النساء نو ما خبره دا کوله چې د افغانستان پښتانه او د پاکستان پښتانه ا دغه سیده چې بده پاکستانیان دي د افغانیان دي خو ما سوي چې غټر ورولي د ایمان ده د پښتو او د افغانستان او د پاکستان او د انډیا او د سعودي عرب او د انګریزانو د هر سنه مخ کې د نن سره پس سوار لسو کال مخ کې الله دا رښتې زمونږ تړلې چې مونږ ټول سيو ورونه یو انما المؤمنون اخوه یو در ورولی شو دا غینه بعد ورولی د جبی د قوم د عاداتو دا هنگه ورولی خمز بوتا شو نو دا سیده جنن سبا دینه بغیر کار نکی تا سر بلازم یا دا افغانستان تذکیری او یا بلا سر دا پاکستان شناختی کاری دینه بغیر کار کی نکی دینه بغیر تا گرزیده نش
دا به سری خودی سنی چی داشت نختی کرد یا دا تذکیره ستا دا پار دا دشمنی دا مسلمانان سر دشمنی سببی وگرزه نه دا دشمنی سبب چه تو نگرزه اکبر افغانستان که او پختن و سیگی دیندار ده والله لازیم چی زمان دا سر تاج دی زمان دا پاکستانی نه آغا افغانی رور زیاد خوخته چی آغا دینداره او افغانی لپا کار جلیسی ہوئی چی زمان دا خپل افغانی نه زیاد آغا رور خوخته آغا پاکستانی چی آغا دینداره یکی زمان گرشتی قائم دی پس بندی دا سب بنیاد دا دین پا بنیاد قائم دی دیو همه مسئله و دیتا نصف از اشاره دیر ضروری را ایزه کل نکل اینم دا سوشل میڈیا کولاو کم نو دا تشی دا غچی کم دی دا انترویو والا نی دا بلی گرز گرز یوزی کم انترویو شتا تکڑی بلزی کم شتا تکڑی بلزی تا سوی حالات بسنگش او تا سوی دا غب بسنگش سلاسی دا مسلمانان تنگوی دا اللہ بندگانو او پیغام دا امن ورکی پیغام دا صلح ورکی پیغام داور که چی زلون پاک کئی پیغام داور که چی من رو نیو اوکتا دا کنزلی کول بدی ردی ویل ستا ملک دیسی و زمان ملک دیسی دا اسی دا خبری خونم نکی خون کئی سنه بیس پخ کری سنه بیس پخ کری درنو خلکو دا خبری نو که یو سنه داموی چیز پخپل ملک مینی اما سیده مینه کوا خود شریط پا حدودو کی دن نه دا خبر ما مخی ذکر کرده نه دا دی مینی دلاسا دا بل ملک مسلمان تا سپک مگورا تا خود گناه انگاری تا چا منا کرده خونه چی رخ پل ملک سر مینه ما کوا کوا مینه خود دی مینی دلاسا دا اللہ پا نافرمانه کسی تا پری نوزی گوره احتیاط پا کار خواه درشان کم خبر چی دی رو رو کرده و موتوی مای دیر زر عظم قومو ندی خاندانو ندی لکه دا خود ما دا ملک پا سطح خبر رو کرده پاکستان و افغانستان اوز دلتا مسئله دا نسبونو دا دا خاندانونو دا قومونو چرا پا یو کلی که دنم جدا جدای دا پلانی خیلواله دا پلانی نسبواله دا پختانه دی دا میاگان دی دا مولیان دی دا دیسه و دیسه و باید زفاکی پا دی که باز آغا نسبونی چا آغا دا بازو کارونو سر تعلق ساتی لکه دا کار کئی دا کار کئی دیسه کار کئی یو کار کول پا یو زکی چی کل پا غی که شریع محضور نئی ناغو تا پس پک نظر کتنه دی پا کار او اغو پوری خنده کول اغو پوری توغی کول ناغوی مزاق جوڑول دام ناروازی شریع تا دینا منع کرده رسول سموی چی سلور خبری دی جاہلیت تی زمان پا امت کی بایی هر وقت یو پا کدا ذکر کرده الفخر بالاحساب والطعن فی الانساب چی پا خپل قوم بانی فخر کول او دا بل پا قوم پسی سپکی سپوری ویل دا دین شریط منع کرده او ویدا دا جاہلیت کارو نئی دا ویدا سا کارو نئی دا جاہلیت الحمدللہ وسخو وس اگر داخلی حالات خشیوی دی دا کلو دا لاقو او دا گر دا جا خدا دا ویدا پاکستان پختن دی او دا دا افغانستان پختن دی او دی مسئلی پیتی کرو و دغه خوال شي ول الحمدلله کیلو کې دنه او دغه کې علما نسیتونه کې دغه کې علما ول پکړه ده چې دا مسلم بیان کې خوازه بیان او زما په دې مسله کې پختن خپکی د افغانستان پختن په خپکی والله لازم کوم به سفر وای او که زما په دې خبره د پاکستان پختن خپکی هم به سفر وای نشي زما کار د قران او حدیث سره ده الله وی وجعلناکم شعوب وقبائل لسرپاره لتعارفوا تيوبلو پیجنه و دیزی که بلا فائده بعض خلق داوی اگه پا دی مسئله نی دی پوشیوی موتا سلوی کنی چیز امون دا خلق چی مسئله و تا بیان که جو زیاده پکیو که دا حد نواوری بعض خلق پا دی مسئله نی دی پوشیوی ناغو وی دلتا اللہ دا خبری دا مطلب شو چی دا قومونو دا نسبونو دا خاندانونو تذکیره با بلکل نکه او نبا یاده چیز کم قوم سرم کم سر نیمانه دا خودیم غلط کارو کو دا خوم تا قومون و نسبون اگر ورد که قوم و نسب بیاده یاده که نبا یاده یاده او دا دنن سبا دا علکانو او دا دی نیوی نسل کمزورتیاری چی خپل قوم نپیجنی یو علکو یو کس مرگره منگ سر پسوخ که او دی نیجدی وقت پوری ما دی ورد پوشو که ما تا کم قوم سر تعلق سات
اګړې جو خپل ماما ته ټلیفون کوي مونږ کوم کوو مزدا وګرځه یعنی سړی دا پته نشتی چې د نه سب په کوم قوم کې دی ډېر کوم قوم سره تعلق ساتي دی به سبا خپلو بچو ته څه ښیي دی به خپلو بچو ته څه وایي چې مونږ کوم قوم ولې هغه به څه وایي خو نسب څه شو ورک ها اکثر د حدیث ورک نسب وي چې دی به دروغ ځان په یو کې ور واچي بیجا خه جوړه کړه کنه یا خیر دا جوړ کړی چې خلک به دي اختیار کې کس دې د پلاني قوم دې هغه د لاسو سره رشته کوي یا یو بل مسله اجي په ټول کې هغه یار په بل قوم کې ده په دوه نو یو دغه ته ور واچو د لانی ير په کار ده په دې مسله کې ها قوم یاد کنه سب یاد کا او چې کم دې هغه یاد وا چې کم دې هغه یاد وا نو دې ما خبره ده ده که خپل قوم او نسب دیني خو دغه ستا مسله ده خو خپل نسبت بل چاته ما کوا سپو و پته راته نشتی دا دینه خده جته چې دې بل ته نسبت کوي پته نشي دیم درو وي خو دا د دینه خده چې بل ته ځان ورواچ اکثر چې دادی سي خپل قوم ته ییری یی خوخنی من جی سیدانی وصل دلانه ویریګه ته ځان دي په خوشحالي نسبت کې دي ته د قامت بروز باندې ګورې دي ته پوښ کی ها یو یو سره دې سید یو سره دې په دغه خاندان کې د غسر نسب او مشران خپل صوت یې دي سید له خو د تجی نسبت کې دي طرف مونږ دې اصل نه وي پلانې قوم پلانې قوم الله نه یره په کار کوم قوم دې غیادو ز پلانې پلانې قوم سره تعلق ساتو یاد ته نه سپاوې ماته یاد نه لري او خو خدي نه خپل قوم یو غلب پات کیږي خو بلته ها بلته من نسبت کا دا قوم سره یو سو مسلې تعلق ساتي